لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال. مرسوم ځوانان په ټلیفون باندې اخته دي، ناولنه محرمو ښځو سره رابطې کوي. ته خور لرې که نه لرې؟ ستا د خور سره چې یو سړی د رقم رابطه کوي ته څه وایې؟ هغه ځوان ته وایم چې دا رابطې کوي. ته خپله دا ووایه ستا د مور سره چې سړی دا رقم العیاذ بالله ناجایز رابطه کوي ستا به کوم حال وي؟ نو غیرت به نه لرې، پښتون به نه یې، مسلمان به نه. که تا غیرت درلودي، پښتنیت دې درلودي، مسلمان وای، تا به د بلې ښځې سره دا رابطې او تعلق نه ساتلی، ځکه چې دا د بلې ښځې سره ساتل دا پور دی په دنیا کې. الله پاک دا اخلي ستا د خور یا العیاذ بالله ستا د ښځې یا د ستا د لور سره به هم یو څوک رابطه کوي، خامخا به کوي. ګورې دا دنیا کې ما درته وایي جنت چې الله پاک دومره نعمتونه بنا کړي، بهشت جنت هغه دی چې هېڅوک به نه ازارېږي، نه به کس په کس غرض لري. دا چې دومره نعمتونه الله درکوي دا رقم نه چې په خوبو باندې به لاسته راوړي، دا په تکلیف مشقت باندې. دا به د الله جل جلاله څخه غواړي هم د خدای تبارک وتعالی احکامات به هم پر ځان عملي کوي، هم به اولاد دې ته هڅوي. که ته مسجد کې ناست سو او زړه دې ډېر جلب سو چې د باندې ووتې برته هغه ته هغه د تجارت هغه د وکا هغه کاربازي، نو دا کې جنت نشته که نه؟ دا دومره نعمتونه چې الله موږ ته راکوي لږ تکلیف یوسه که نه؟ لږ تکلیف یوسه. خالي د شپې راکښېنه تهجد لمونځ وکړه، د خپلو ګناهو مغفرت وغواړه. لمونځ په جماعت باندې لمونځ کوه. موږ پر چکه باندې هم لمونځ پرېښی دی، موږ پر بانډار باندې وره دی ښه خوږ بانډار جماعت او بیادلې راکړې مولوي صاحب. مولوي صاحب هم ورته څه دی؟ دا مسجد ته چېش دپاره جوړ سوی؟ 27 درجې د مسجد فضیلت نه دی که د جماعت فضیلت نه دی د 27 درجې؟ ګورې دا موږ ته کوو، دا زموږ ته د معاشرې خرابات دي که نه؟ آیا موږ پر مجلس جماعت نه دی قضا کړی؟ موږ پر چکه جماعت نه دی قضا کړی؟ موږ پر بانډار جماعت نه دی قضا کړی؟ موږ پر غیږو جماعتونه نه دي قضا کړي؟ دا موږ ټول په دې کې مبتلا یو. دا غیږ ته چې څونه انسانان تللي، قسم دې مې په خدای که امیران وي که مجاهدین وي که غیر مجاهدین، دا ټول به جماعت لمونځونه کول. دا تا ته روا دي؟ دا تا ته روا دي که نه؟ په کوم کتاب تا ته روا دي؟ ورې خبره به سپینه سره کوو، منافقت نه یي ښایي. بیا د عالم په بڼه کې بیا منافقت نه دی پکار. که مجاهد وي که عالم وي که شیخ وي که صوفي وي که سپینږیری که تورږیری وي چې ناکامي پکښې وي یا د هغه رقم د خدای د احکامو حفاظت نه کوي یا کمزوري ورسره وي، هغه انجام به الله په ده باندې ویني. مه کوئ داسې. موږ تاسو جماعت څومره ښه دي. صحابه رضوان الله تعالی علیهم به پر دې باندې باقاعده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مقدمې پېښېدې، دعوې پېښېدې چې یا رسول الله دغه سړي زما په صف کې ځای نیولی وي، دغه سړي پر صف په اول صف یې سره جنجال به و چې کله به اذان وسو، دا کله چې دا اوسپنه ګرمه سي خورخالي ټکېدل غواړي کږېدل غواړي، دا اوسپنه به ګرمه وه چې ټک به پورته چې الله اکبر به سو هغه بې هلته وغورځي، دا به د دې پرېښو مسجد په خبره وه. ما ورته د 100 روپو ګراک دپاره مسجد پرېښی دی که نه دی پرېښی؟ اخته یو په دې باندې په دې خوانه سره به ما ورته د لسي ګراک دپاره والله مسجد پرېښی دی، جومات مې پرېښی دی. ما ورته د معمولي کاروبار دپاره جماعت خوسه کوي لمونځونه قضا کړي، لمر و غر سره ورسي ما ورته په لمانځه باندې تیار. بیا چې کوو په کومه جامه باندې کوو؟ مصري په خپله خیرنه جامه باندې کوي، ویلینګ ساج په خپله باندې کوي، هر یو په خپله جامه باندې کوي. ما کوي داسې که نه؟ جنت خو نه داسې اسانه هم نه دی. نو الله تبارک وتعالی دې د نیک عمل توفیق راکړي. الله جل جلاله دې د دغه خطاب موږ خاوندان جوړ کړي. الله تبارک وتعالی دې د جنت صفات مې راخیستي، وخت ډېر لنډ دی که نه، چې څومره صفات د حرو دي څومره د آزادو ښځې دي، یو صفات درته بیانوم دغه زنانو ته ورسوئ. کومه ښځه چې باعفته وي وایي په جنت کې الله تبارک وتعالی لا شمس ولا زمهریره، نه لمر شته نه یخ شته، داسې هوا به وي لکه د پسرلي د سهار چې لمر نه یې راختلی، داسې ګرده ورځ به راسي. وایي یو دم به لمر شي. جنتیان به یو بل ته وایي تاسو خو وایي چې په جنت کې لمر نشته، دا څنګه لمر شي؟ رضوان د جنت یو منتخبه فرشته ده، وایي هغه رضوان به ورته وایي چې نه دا جنت نه، دا لمر نه دی، دا حضرت علی کرم الله وجهه او فاطمه رضی الله عنها سره ناست بانډار یې کوي. فاطمه رضی الله عنها وخندل، د دې د غاښو رڼا ده. هغه زنانو چې د فاطمې رضی الله عنها په نقش قدم روان هغه به هم دا رکړي. او خوښه ستا ده چې خپلو زنانو ته خپل خطاب کوي که نه کوي؟ الله دې موږ تاسو ټول د جنت مستحق وکړي. پروردګار عالم دې د جهنم د عذاب موږ ته ټوله وساتي. الله دې موږ د خدای د قهر نه وساتي. پروردګار عالم دې زموږ په اعمالو کې تبدیلي راولي. الله دې هغه اعمال موږ ته نصیب کړي کوم چې خدای پر راضي کېږي. الله دې موږ د خدای د ناراضګۍ څخه وساتي.